محترم مرنو، چونکہ دا موقع دوانات دا مدرسی دا افتتاح موقع دا دغی شروعات تھی او مانا سو فیصد یقین دے چی انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ با دے تدیر بھی وجود ورکی یو دا پاک با دین د علم چینی او چشمی ان شاء الله پکړی او الله دې وکړي دا زموږ د پخ دې سعادت زګا خبره دا علم په دې ته د مفتي صاحب نو اور دې نه روان دي نو ما کوشش به دای شي دا څو خبرې د بنا په د زنانو بارکی تاسو ته کومه ذکر کوم محترم جو سمر کاملین خلق تیر شوئے دے انبیاء علیہ السلام دی، اولیاء دی، نوبی اکابرین علماء دی اور دنیا کی لوئے خدمتوں نے کڑی دے دی دہا غید جان تاریخ راگی تکمیل اگر آزی دہا زنانو حصہ پائے کی شاملے سی چگا دین پر ہر میدان کی دہائی سر ہر قسم تعاون کرے اور اللہ تبارک و تعالی چکل چان اکار اپنی کہا ناری نہ دیو کہ زنانہ دی خدا پاک غیر تا غیر معمولی صلاحیت نہ ہو رکی پھر بھی بھی صلاحیت نہ اللہ تعالی ہمائی تو ہو رکی لیکن مثال کو طور پر تا سنگو رہے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سمرہ بے منقبت و سمرہ بے منقبت اللہ تبارک و تعالیٰ تخلق مقام و نور کرے دے واتخذ اللہ ابراہیم خلیل جن بھی مقام مرتبے و طور کرے دے انی جعل کل الناس اماما یہودی منی نسواران منی مسلمان منی طول دنیا منی ابراہیم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام بی بی در حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب یہ سمر بھی قربانی ورکڑے دا تاس وہ کو رہیچیو دم رہیو شخصیت پہلے بی بی دیو مرو کی بچی سر راو علی اور پہو لگ دک بیابان کی پسہرہ کی بری دی اور عقید اللہ تعالیٰ دم رہ صلاحیت ورکڑے دی وہ زنگل کی بریجت نے انسان شتے نہ تو پراغ سے انتظام شتے نہ تو اپو سے انتظام شتے اور اللہ تعالیٰ حقیقت دمرا جرات اور دمرا دا اللہ پر ذات پانے دا حقیقت پر روسائی کہ غب دے ہر سبان دے راجی بھی اور جانم سے تاسو پہ حرامین کی بھی نہیں کہ بشری پہ بھی نہیں تاسو آب زمزم بھی نہیں اور تاسو دا صفا مروا ترمین دا کمسائی کوئی عمر کی بحج کی داد ہر حاجر رضی اللہ عنہ قربانی جلدتے ہو اور یہ ربی قربانی ہو حاجر رضی اللہ عنہ پر وزنان ہو خدا پاک دادی صلاحیت نے وطور کر کہ اللہ تعالیٰ کی جرم اکار ہوا بس اور بیاد علی اگر اعمال تب تک کم قبولیت کی ہوا کہ تاد اللہ در ازاد در بارا دمرا قربانی ورکنا و خدا پاک دہاگی اعمال دمرا قبولیت ورکن جتا قیامت پر دہاگی اگر اعمال اللہ تعالیٰ جائی و ساری اس کا دل جتا ہے وزارا نا دہاگی کی ادا قیامت پر جائی و حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام جنیب رکڑت پر نمبر دے قرآن کریم ویڈیو پر نمبر دے تذکرین جنیب رکڑت موسیٰ علیہ السلام یہ حالات پہ جبا جبا آگئی تو موسیٰ علیہ السلام والدہ اور دہاکی اللہ تعالیٰ دکل پشانی و بچے و حسین و جمیل اقدر پاک آگئی تو بدلی کی الہام ہوا چھو زلی کو دا اللہ تعالیٰ دا خبر و پچی دا ظالم بادشاہ فرعون چلے چکم معشوم ویلی ساہران و جادوگران و تبیلی دیوی واقعہ تا سوڑی دیوی رمانا
اما ماشوم د مور نه هم دې لري کنه په هغه باندې چاړه راکړه مور په مخ کې په هغه باندې چاړه راکړه په هغه ماشوم باندې هغه شي ته الله تبارک وتعالى د موسی علیه السلام والدین ته په ذهن په زړه کې دا خبره واچوله چې کله فیضا حفظ علیه فالتی فی الیم ان ارادوه لیک وجعلوه من المرسلین چې دا بچی ستا چې ته کله دې بچی ته پای ورکو او چې کله ته په ده باندې پوه شې چې دې فرعون سپایان اور ہمیں قاتلان والا دا بچے کو سمندر کی بند کر اور دیکھ کرے آپ کو سمندر کے وہ دیو مور دا پارا دا سمر گرانا خبر ہے سمر مشکل خبر ہے کہ اخپل بچے دا اخپل لا سمانے جو سندک کی بندی اور دا دریاب طوفان لہرون و عقیدے حوالے کئی سمندر تے حوالے کئی خدا کی اعتماد ہو کہ صرف اللہ کا ذات مانے جوڑا رہا اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس نے کم الہام عطا جوڑا دے خدا پاک دہاقی بدر ہی سرا اگر تا اللہ تعالیٰ دو خبر کو پڑے جو عطا دا تجھے کی واجل جنا بچے مبیا و قسم عطا تدر کون عارضی طور دے دا بچاو دا پارا دی بچی دے بچکون دا پارا دا اللہ تبارک و تعالیٰ تدبیر و حکمت داو جدا بچے دا لہرون داو علاقا و دریا و سمندر دے والا تا اور دے مخبر ہوتا اللہ تعالیٰ دا فرمانے دے مردن ہم پیغمبر جوڑا تو ہمیں پیغمبری اب امور لگی یا وہاں بچے اسندک کی مندئی پر سمندر لہرون دے والا تا یا دے امور کردار دے زنانہ کردار دے اور مشکل کردار دے اور یہ گران خبر دے کہ مور چے عملی طور اور یہ دل اکڑے آسان ہے کہ عملی طور جدا کر گئی حسن مشکل ہے گران خبر دے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تصلحیت پر کرو خبر ہے دروازہ کوڑے چے اللہ تعالیٰ کی زنانوں نہ کار رہی ناریوں نہ کار رہی خدا پاک گئی تا غیر معمولی صلاحیت نہ ہوئی او دیو ساری بھی دنیا رو پاک دے ہدایت سرو مدر دے اگا سلامیتون یا پاسیتون اللہ تعالیٰ پاک بندگان کی پیدا ہے ادھا زمین بدنان ہو کی پیدا کی دے کرے محنت کی اللہ تعالیٰ سرو مدر دے او دین ازدہ کی حلول بھی کارو کرتے اللہ تعالیٰ رستے جی تا سبو کو رہی قرآن کریم کے اللہ تبارک و تعالیٰ دفرعون دفرد حضرت آسیے دھاری تذکرہ کئی ایب موسیٰ علیہ السلام بانی ایمان راڑا تو زنانہ دا اور تو بادشاہ خدا دا اور تو بادشاہ خدا دا کہ اگر بادشاہ صرف نہیں دے کہ تو بلائی دا گئی دا دے اور تو ظالم اور جابر انسان دے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ دا لے سکتا ایمان دا پھر کر اور دا سی ایمان اللہ تعالیٰ دا داخل کر کہ فرعون دا غیب بجاسن و خقوبا نمیتون اٹھا کر او خپل نوکران او قادمان په پاره د سلو چې تا موسی علیه السلام باندې ایمان پرېدا او د رجل وایا ان په ستا باندې دا ګټه دا ګټه ګټه دا باندې دا وایو دې دا نه داسې ایمان جوړ شوی دی الله تبارک وتعالى داسې پختګی دې په ایمان پیدا کړی دا دومره مضبوط ایمان او خپل پاک ورکړی دی چې هغه خدای ته سوال کوي رب ابنلي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين شفنا يا مالا كل زان سكا مالا كل كور راكي أمال فرعون ودي ظالمان نخلاصة هذا أمال لدينا نخلاصة داولي ده حضرت آسي إيمان جورو اللہ تعالیٰ داری بزرگی دی ایمان مختلفی پیدا کرے ہوا اور ہر قسم تکلیف پر دست پورا جا رہا ہے اور دی بارے کو علماء و لیتی سے اللہ تبارک و تعالیٰ دہاری اللہ دعا کا اپنے پڑا اس دی دعا سے اللہ تعالیٰ کا اپنے پڑا رضا کوئی چھو خدا پاک میں مالا پر زان سے کا کور رہا ہے آج کلام دلہ کا کور رہا ہے اپنے دعا کا اپنے پڑا
او دار دلان دي دخول لبيو مرتبا و مقام داخد آقاين امدار جنب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دي اللہ تبارک و تعالی نبی علیہ السلام دے کو مقام و رفیع مقام و دلت جانی علماء میں کلی جنرد آسیے و آپ آخرت کی تاکان انداز جنرد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کر رہا اللہ تبارک و تعالی نے دعا کر رہا او حمد رائے کو تقدر پاک ہوا تا جو زنانہ کردار دے اور تحقی اگر ایمانی پختہ بھی دا اللہ تبارک و تعالی تمہارا مقام و تعالی کو جنہی بگر رہا ہوں میں نمکی اللہ تعالی علیہ السلام اللہ تعالی کو مستر پرنے داشمان جاؤ مقبر میدان در قولا اکر زنانا دی صحیح معنی کی علم حاصل کی ہو دن حاصل کی ہو ایمان مختلی زنانی تک مجھے کنا شیو کر زنانا برک اللہ تعالی علیہ السلام ہر جسم قربانی دن در قرار قولا سکتا ودين باندې د الله تعالی تاسو ته هغه څنګه حدیث دار مودل چې په سره سره د علم کې الله تعالی جنت دار وته کولو او دار وته الله تعالی اسانه دا نه چې الله تعالی اسانه او دا موږ چې په دې کې ایمان کوو نه پیدا شي مستو دې ایمان الله تعالی ته ورکړي تاسو وګورئ دا اقاعد امدار جنار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان دي اور نبی علیہ السلام و سلام ہے تاب تو زنانو دو پارا سمرو بھی منقبت تے زنانو دو پارا دا سمر نوی فضیلت تے چی آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم بھائی جبون اول ایمان یو زنان را ورد سب خودے پر گھرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام جو وحی را رو بھائی اکور رضی چن را رو تو زمینونی زمینونی اور دا چھے کم الفاظ سا نبی علیہ السلام و سلام تو بیا سلی ورکے دا دور جہاں سردار تھا چاہ دا مخب دائے دا دنیا پیدا کرے دا تا پیغمبران دا لے گری دی دا مخ آسمانوں نے انوارس کو مئی پیدا کری دی اور اللہ تبارک پتا را پسی دا حق مقام پتا بدا دا قربانی دی دوما تکلیف در اللہ پڑا آگے تیر میں دو رفت کا عمر میں تیر پروزی تو پھر اللہ مالی مزا حضور من الانبیاء دوار جہاں سردار تا یو بیوی دا حمد اور دینا خوکا بیوی دا آخر پر نبی علیہ السلام پر آیا دولا اور جدید جسو پر دا اپنا جن جو اندر بھی نبی علیہ السلام پر بیتا فکیم لے گلے تمہر محبت رہ دیتا اگر نبی علیہ السلام تا پاجی ورکار اسر تسلی ورکی واللہ لا یزیک اللہ ابدا نبی علیہ السلام بہت فرمائے جدا سو کی بیت کو مارا ہے یو تکلیف کو مارا ہے اور فرشتہ لالا بارے دلی در دور رکھو اور نبی علیہ السلام بارے تبارا لالا بدن مبارک را پیدا رو جمال امبالے کی پڑھ گئی تیر مجھوان دے دیو لہوان دے تیلی نہیں اور جی کمت سریع اور کمون کے دا اما تو ویتا بخدائی چھے دے دائیں او اگر صفات دا بیانی جی کمان دیئے سلام حینت و تحمل القلب و تعین على نواب الحق و تطر الضیف تا خدای تعالی کم سے بدون رکلی دی سے رحمین و تاکین تا غریبانان بدت تے تا کمزور بھول جدول دی تشتی پالن دی دا صفات جلدہ تعالی کم تابد رکلی دی دا صفات دا خدای نظر ہے تو اول ایمان برہم کی وزنانا تا دا سالی بھی دنیا دا زنانا دا پارا دیر روی مرکابت اور دیر روی فضیلت تے تو آقا نامدار جنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول ایمان برہم کی وزنانا تو اول رضی قد اللہ تعالیٰ مرہ تعالیٰ سے ایمان برہم کی وزنانا تا دا سالی بھی دنیا دا زنانا دا پارا تصدیب اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام فرمائے جتا سنی میلم نماز صحابوں نے حاصل کی انہی میلم نماز بھی بیان نماز کی سمرہ حادیث دا رہی نمبر بھی ابھی ہم دیکھیں تو سمرہ آکر بڑھ پڑھ رہے عجیب عجیب تک حضور سے نبی علیہ السلام نے کہی اور ضرور امت جلوی لوگ پڑھ کو آپ اختار ہے وہ زنانہ ذات سے جس پہلے حاصل لیکن خدا کو آپ کی سمرہ کر رہا
تصدی دوپرے چھے اسلام دفار اول قربانی نو زنان ور کرے اول شہادت حضرت سمعیہ رضی اللہ تعالی عنہ در یمن در اگلے و گڑائی ہوا اور دی کافران امدی صلی اللہ اور دی ظالمان اور دی دو اخان امیس کی اتڑا لیا یوک پر یوک سر اتڑا لیا بلو سر اتڑا لیا رشی و تتیار کری دیو تو ایسی تقزیب کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم امیر صلی اللہ علیہ وسلم وہ ایدہ در اتن پر مبارا ما بھی امان نشتے اگر دی میس کی دو پکے کو حضرت سمعیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑھائی جا کمزور ہے دا اور دا رنبی شہادت تھی جب اسلام کے شہادت یہ نمک کے سب صحابی یا بل سب نہیں شہید آتی شہید دائی بولی بیا کمشو باندے اور بیا اٹھان یو طرف دا بروانی جا بل طرف دا بے بدن جو ٹوکے شو دارے نمک کے آوے اشہد و اللہ علیہ وآلہ اللہ واشهد ان محمد رسول الله كلمه شهادت رومبي امام راوند کی امام یو زنا نه دا رومبي قربانی ور کول کی امام یو زنا نه الله تبارک و تعالی دا کار کوي چې یو کمزوري صرف نه کومه ده هغه کمزوري صرف ته راغی د سوبر کارونه ابھی آج دن سمرا خدمت دینا ہم لوگ دلوی بے اولیاء و دبارت تربیت چھے دے آگا زنانو کھڑے دے دلوی بے اولیاء و تربیت حضرت بھائی جی کے مستعمی رہا محمد اللہ علیہ تیر بے حفظی تیرا شویدہ تیر اطلاع نے یتیم پاکشن مور بھوتا استاد سکا اور دہا کا دمانے استادان اب اولیاء ہم علماء کو کھلتا کوئی مقام کو اپنے در پاک کھلتا نبی علیہ السلام دا دیتی زمانہ ہوا اس عمر زمانہ دلی کی کہ انہوں نے فتنی سے وقتی ہوئی اللہ تعالیٰ نے ہمارا عطا تو کہ دے پھر زمانے دے فتنوں نے بچ کے لئے سخت فتنی ہوئی مسلسل رہا روانی اور اگر استاد تو وای چې حضرت دا بچې یتیم دي دې ما تا ته وای کړل او دې ما هدا ته کور ته بریده به ټوټي مو وای دې بجای دې کوم حضرت به ټوټي نو وای کې دې ما هدا ته بریدي چې دې عالم شي او دې نا د الله ولي جوړ شي استاد او دې دا هو اللہ تعالیٰ تقسیم دے مشکل کار اور مقام محنت کون ہو سے تمام مدد کو کو دعا کرنے سے دی بچی دے دعا کرنے سے تمور اور دفنام دعا دا اولاد دا پارا تیر بہادر پر تاریب دا کر دی گی دی کسی کچھ رو گی اگر دے مین دعا کرنے سے تمور جی کلا نیک اور صالح ہیں تو آگا تا تو بہتری ہے معاشرہ در کے نیک اولاد تا تو در کے تربیت دا اولاد پڑھے پور نفر کو تربیت دی پڑھے یو صالح او عالم درانه چې مونږ درته ټول خاندان کې کلا وراو وای دي د مستعمر او دارې را د استاد سره کېناس سبا کې وی مو په سره واکې له خلاصې ده څنګه ته رښو ده پریشان شال کو روان چې دې د مور ملاقات په سره وو نو نه پېټل او کې تاسو نه مدارس مونږ درسونه مو استاد یو طرف ته پریشان دا په یتي معشوق دي د دې سره ما دې بدل جوړی نه ورته او په طرف ته د مور وصیت دې دی وعلى کو دا دې دې عالم شو دې دا الله ولې استاد وی چې دا نو حکمت په کوم ځای کې مفهم نشي چې څو سبب به نه نه تا په دا ریښتیا چې چن دې وته وي چې کدا سبب تر مخه ما آیات کو بیا به د ټوټي در کوم کدا دی یاد نه کړم بیا په ټوټي نشم دا وی کاج دې کې نه ستا سم تاریخ لیکلې دي چې باندې دې په تامین او بلې او چې دا سبا په ډېر زیات ته راځي دا نه نه دا راته جوستا ما تاسو راځي دا د چند در سه چند در تاسو ولې دې
اللہ تسوار کر کہتا ہوں جو پہ جمع نور دا پہلے جو استادوں پہلے جی کہ اللہ تعالیٰ ہر سکولش مدد دین اسوار کو اور بدا سہاں کے سر اسوار کہی ہے بھائی بدیم و شبی مدور پہ آجدہ سر اسوار کہی ہے تو دا سبق ماتا تر ماہا ہے کہ استاد را تعالیٰ تاگیدی ہے تر ماہا مکوری اگر سبق یادو یادو دور سبق ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ انتوار کو ملکتا ہے استاد سره کې دی وته وایي چې حضرت ما په سبق کې اتړې دي چې تاسو ته واره دې نن سبق واره او سره څه ته وایي او سبق کې ته واره نو استاد چې موږ ته دې جوړي ورکې جوړي ولا ورکړه دا بچی نه شي کوو دې چې پور دراړو مور دروازه بند ده نه ښه نه څه وي کولی بادا او الله سره تعلق نه راځلو دې لپاره به دعاګانې کولې دې بشي لپاره دې تمبیر دا وای دا نه نواز کې وسو کې په دې سره په وایتي دي او دا چې وایتي څه دا کې نه کوم وایتي دي په ګور ستا بچې هم کار په نا زما بچې په ما سره په دې غره دا چې عالم جوړ شي او هغه ولي جوړ شي دا هغه بالا ګور دا راځي د دې په پښه کې وي جوړل مور دا دروازه په وړاندې کړه مور دا مقصد چې دا نه عالم جوړ شي ولې دنیا دا پارا اللہ تعالیٰ دے ہدایت ذریعہ و سبب کر دے دے پجڑا مان واپس را گئے مور دے والا قرآن کرا مور پیدا کا سوچ اور فکر جب دے دن مجھے خون وہاں دے دکھو دے رات دن کا مجھے سبب کر دے علم کم دے پاس دے وچہ دے پاس دے نبا دے نبا دے جوشی نبا دے آلیم جوشی دے کہ ذہن مشوش کی اور علم چھے دے دا سے دا یک سوئی بوالی دے کہ اس طرح ذہن منتشر شو یا تا علم دے شی حاصل ہے علم یک سوئی بوالی نو دے واپس را رہے اپن استاد سے تفوز کے جو بشے بولی یہ حضرت بس علا بزم چی کلا عالم شا رشنی عالم شا وڈیر ریاضت میں ہم کو دے استاد سا خاقا ان عبدال دینا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تقول کرا رہے اور نبی علیہ السلام و سلام و تو فرما کہ بس دے بے فکر بیس ہے نپری دے اسے تشبیہ کو خلاق و دور کو پڑکی والا کو سر کو کچھ نہیں پڑھیں کہ اور دے بچے دوس دے راگ اور دا اور جی پور دا راگ سنگ اور بڑا کو بے بورے دا بائی دین بے بورے دا حد نا راتو کو مسلم پر نجڑا ہو راتو ایک اور دا بچی نے چاپی رہا اور بچی اپنے بادل بادل اپنے دے سجدہ ہونے بڑا دے شکری جب دا پاک مادر کو مقتل جب ہمارے بچی نے عالم جوش ہے تو ہمارے بچی نے بڑی جوشی دا رہا اللہ کری ہو جو علم ہو رہے پس بار قاضی نے مسلمان کو مقرر نے جب اپنے کم کام ہوا بس تھا نوے بڑے بڑے دان دا تعریف لری کہ تم علم دا پور کرو تم تصوف دا پور کرو تم خدا تکلیف او دا مشکل دا ہوا برداشت خدا سود یو زنانے کردار ہو دا ہوا دا مور کردار ہو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرمائے چې دې ماشومان مثال وې د سپین کاغذ دې چې کله باندې تاسو لیکل بس هغه پوری کړئ شه یا د څنګه تربیت جوړ او په بساره تربیت هغه شی باندې جوړیږي یا مثال دې لندې پټې دې چې ورکوالې نه دا ورکوالې د مور په لاس کې امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ دا فلسفه بیانې وایي چې دا تربیت د بیوال نه شروع کیږي دا بچی باندې وکړو نه دا د مور هیڅ کې څنګه وی اگر ځان دا تربیه شروع کی دې نو مور حرکتو ته ګوري سکناتو ته ګوري دغه خبرو ته ګوري هغه شی دا ته کوي دې کله د مور په وی دا بچي دا وخت د تربیه دې بچي شروع شي د مې نورې کوي کردار د معاشره جوړول کی د زنانو نورې کوي کردار د سچې زمو خبر وکړه چې تکمیل دی انسان کامل انسان چې الله تعالی جوړي دې ځان په کډې دوی کردار دې په سر دوه سپورتي تر پښا باندې انا بیا یو سړی یو مقام تا یو پت تر سي دي نو مور سره سپورټ دي تر یو سره سپورټ دي نو مور دنا نو سره سپورټ دي الله تبارک وتعالى هغه مقام تر سي لوی اولیاء او د بارا تربیت ذریعہ کوي دا حضرت رابعہ بصریہ مشهور ولیا دا خپل د ولایت مقام ته ورکو صحابیہ سمره چې ولادت ولایت په باندې وکړي او دغه شانتي تابعین او تبع تابعین وکي کوم زنانه وي
دا دا ولایت پا مرتبہ پا مقام بانے ہوئی دا یودل اصلاح کئی دا خلقو تو پلار پانے روانا دا بیولا اس کی اور دے بھبلا اس کی اوپری کونے تا خوش کے ویچے تا دی ویسن جب دے اور باندے جنت و سنو مو خدے تو اوبو باندے زخ مرتا پیدا دا اسا مطلب پیدا مطلب دا رہا خلق خالص دا اللہ دا رضا دا پارے با دا شروع کی چا اللہ تا کون معبود دے ہوں گے پیدا کرو دے باندے پر پارے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون بندگی دے پارے پیدا کرو دا دو زخ پیرا کی اور دا جنت و خوشحالی کی صرف عبادت نہ کئی دا اللہ حکم مانی ہو اگر عبادت چاہ تمہارا رب حکم دے بس در رابعہ بس دیا دا امام حسن بصری اور مدد چے سلسلی چشتی کہ بھی بزرگ دے اور بھی ولی دے اور تابعی دے اور بہتر ہے تم دے پفر ابان دے اتحاد و مطلب کے امام حسن بصری اور مدد چے کسا مسئلی تقوز دا پارد دی کہ کور ترانا دا واجب اور اگر نے مطلب چے ہم پتر دریا پارد دا دا اولیاء دا صوفیاء کرام چکم دا ذاکرین بھی اس پاگا زیدور خطر چکم مکتب و مشاران و قول رما کو قول سلیف تلیف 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 زیدور نبو او نور سلسلہ بوا اسوں کی زان کم دور مشو او نور طریقی و رباو سانگی دفا مجید وقت سارا سانگی دفا رکھئی و جلی خیلی اگر محنتونا ختم شو دی اولیاء باندې بلې خلق باندې بعض وخت کې روحاني قبض راشي روحي تنګي پیدا شي لکه آقا نمداز نه محمود اعظم کې سره د بدر زمانه او د وخت نبی علیہ السلام باندې پیچھے او د په تکلیف کو او حضور علیہ السلام او سلام با ویژه دا او کشي په باندې غر نه نه او نصب او جبرئیل علیہ السلام راغی او دوی ته د الله پیغمبر د جبرئیل تو دا آغاز فترت زمانہ ہوا او دا وقت چکم دا فقال اولیاء و بانی بارے دے پیا دریا بارے ترش آتا سردی تیری کیا دریا بارے بانی جی پرسکار کئی چونکہ لوگوں کو تکیت کے نرمی دا بدا دا اگر روحانی قبل کے سرمات شی او بروک کے نشاط راشی بروک کے مشانی راشی دا امام دا اولیاء اکثر سے کرا کرا جی نبی علیہ السلام دا نبوت نبات پر اماری نبات و مدعو شریف حدیث دے حضور اتنام اکنون ملید تکڑا فرمائے تمہارا سامان جا کناڑ ہونے پہلے سے آپ اسلام نہ کرتا عبادت پہ سورہ الزمر نو حسن بن زید دریا پہاڑ ہے چاہتا ہے دارا ربیع بصری اچھی پوری امام حسن بصری کے عبود پاس سمندر دفاع سے مصلی سو لے اور پاگے بانے نیت کر لے تا پوچھو شیرہ دا خبرہ کو مناسب نہ دا فدیدی لگا خود بینی دا اور دا پل ولایت یا مرتبی اظہار دے اور دا اولیاء کرام میں جدا دلار خاص و خاشات دی دی دا بانو کو رکستار و کرامت کا رشو رستار و طبق کا رشو اور دا شے چیدن دا مقام تا رسیدن نری مندر مقصود تا رسیدن نری مندر مقصود تا جدر اگا عبدیت دے دا عبدیت مقام دے لکم اور دا بدست باسل دا سے اللہ تعالیٰ تعالیٰ اس پر جدی مرتبی دا دورا سی تبا اللہ تعالیٰ تعالیٰ سے افنا فی اللہ بشی نو اردید دا خبر ایک مناسب ہونے لگی دا دا اولا گی دا اگر دا تنبیح ورکول دا پارا اخبر مسلے پا ہوا کی واشو اپاہی مانے لیا تو تر ہوا بانے لیا مسلہ پاہی نے تو تر ربی بسری امام حسن بسری جدا ہوئی دل اخبر مسلے را ہون رکھڑا او اغا اغراق دا دریا مارا کوش نمک دی میں جاتا ہم بیر مارا یہ پر مجھے را اون رکھا دارا مجھے تا پوش پر پر پڑی جاتا ہے یہ دا ہوئی اگر دریا روی خسے باشی مرحوا پری مغسے باشی دل بدس آر کی خسے باشی تو سڑے پس مندر کی مثال ہوا چاہی پس مندر کے خط و کاشا کو روانی دے دس ہے اسے او کما پا ہوا کی مثال ہوا جو نمچانو مدی دی پا ہوا اصل شے دا نفس کنٹرول دے کہ نفس کنٹرول کا پر بتا نہ بس صحیح انسان دے دا دایو زرانا و تربیت و قدو رو تربیت و راز میں اللہ دا کو زرانا دا جوی ہوئے اولیاء و دا پارا دا علماء و دا پارا دا غیر پارا تربیت سبب و تربیت دلیے سے دے اگر جو رو دیش دے علم حاصل کے الحمدللہ تم مکین کی دیر مدارس دا بنینوں دی او دیر مدارس دا بنانوں دی او غیر سرکر روئے اصلاح کینا
زمونږه ملګری امام وحسین دې سره ټیم دې چې کوم مهنت کوي نو الله تبارک وتعالى دې درجه ورکړي ما خپل باندې سجایزا واستي دا او دا اندازه ما ترې دې چې هغه دې نه کوي کومه عالمانی کیږي عالمان دا باندې جوړي دي هغه چې کوم طریقې باندې عبارت وي کوم مسایل استظهار وي راځي هغه دې کوم کار کوي خدا رشید اللہ کا سلسلہ کو مکہ معلوم سے نہیں کیوں دیتا وہ مکہ معلوم سے نہیں کیوں اس سے مجھے سر بڑے لوگے اسلام راشی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سنگا کرے سنگا علم میں حاصل مشہور دیتی ایک شان کے در پر در علم دے قائم و دائم ساتھ کس طرح جمعند قول کو قول مکی جمعند قول نہ دے اللہ تعالیٰ علم نو باسی جو در بیاد دائی دے رسول یاد آقا مکہ در قول و در سرام و در سوال در قول و در آمان در جلالہ خاص دے وکلی بجائی جی دے اگر دین در پارا اس پارے او بیا دا امین خان صاحب دې دای دا سای دا دې الله تعالی په خپل دربار کې قبول کړي او شورا دا ملګری الله تبارک وتعالى دې ټول دا یو دې سبا کې ستاسو یو مشورې دا په هغه باندې چې عمل درا مو شي دې دا په وو په شي یقینا چې راډې او دې کې پتی دا الله په ځواب دې او په دې کوم عمل کې تاسو شریک یې څومره معلومات دلته راوځي څومره دنه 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 فارغ دي یا نو مدار دنه فارغ دي تاسو دا غشر څه قسم تعامل کوئ او خبر و سره تعامل کوئی مشوره و سره کوئی خدمت ده در خبر کوئی یا رضی دارا مادی ایک سنا سی حساب دی تو اللہ تبارک و تعالی با چی دا سمر خلق دلتا نقوزی و دین سمر کار کئی پر طور کی با اللہ تعالی اصلاح سو حساب چی اللہ دا مدارس قائم و دائم داری دا دین سر چشمی دی و دین چینی دی اس بین الاقوامی کو اپنا اگر پدی ماندی لیا دی و دا غیر کوشش دادی جو دا مدارس دا وسنګ ختمو په کوم ډول کار کوم پتہ دا الله دین دی الله تعالی د دین کار کزن په خدا نو خوش پیدا کی بغل نه کی بغل پیدا کی بغل نه بغل پیدا کی څو په الله تعالی ته منظورې د دین دا کار کوم جاری دا مدارس پر انشاء الله الله دی د موږ په شی او بچانی دا ان شاء الله علم حاصلې ورونه دا فتنه او تمانه دا سخت په دې کې موږ په کار کې خپل ایمانونه مضبوط کړو اګمو دا رمضان سې مدارې جوړېږي په دې وخت کې سورہ احادیث کے فتر مبارک را رہے گی تو بتائے دیر بیان کر پتا مسائل و مدہ بیان ہو درود و رسم سلیم مدہ بیان ہو دیو وقت جگہ مزیاد تو کرتے تو فتر سر مطالب تو سورہ احادیث را رہے بکار دارے کہ ہر عالم داری پہ غور سر مطالب ہو کہ دیدہ مدہ حادیث رہا واقع لے جو حدیث بانے رضی تیرے کئی شبیبی تیرے کئی کل استاذان نا معلومات ہو کئی اور اگر فتنوں بارا کئی داکو ہم خبر کئی دستان سو زمون دو ٹوڑی دی مداری در دا قوم دا غیر آگاہ کچھ دیو کہ کم فتنہ دا تک آقا نمزا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت جسور فتنے را تھیو دی دی دا ہر فتنے بارے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر شنگوئی کری دی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقولی دی یو رس کو سالیمہ دا سہر نتر مخام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خالص پر فتن و بانی باس ہوگا اگر مخام صاحب اگر آمد اور فرمائے کہ قیامت جسور فتنے را تھیو دی کوئی نہ مربول اتاس تما کارا کرے وہ دا ہر زمانے دا حالات سر مختلف فتنی بھی اور نبی علیہ السلام دا ټول پیشن وې کړې دي او ډیر علامات د قیامت کار شوی دي موږ ورډې دي دې ډېر قریب یو غټه غټه علامې چې دي هغه پاتې دي اوس په دې کال کې واقع څو راځي د نبوت دا وی کوي دا کدا څومره جوړت دی یو اسلامي ملک کې چې نام روم باندې جوړ شوی او په یوه یو د پیغمبر دا او شي ورته د پیغمبر دا او شي کله نه هم ګډ جوړ کړل او کله دا هغه خلکو کاجانانو او يهودانو د دې مخالفت کې پدې فیسبوکونو په دې ژوند باندې کوم کمنټونه راځي او کوم خلک وینا دراوې دا یې په دفاع کې دا هغه خلک او دا هر خبره دا علماء دا ناس دي دا یې په ایمان نه پاسې وي دا هغه زمانه ده چې نبی رسول الله پر وای صاحب او سره مومن په مقام په کاټو کې مقام مومن شه په کاټو دې باندې خبره پر ځان نه دا څه کو دا عقیدې مسلې دا په نبوت مسلې دا نماز زړه مسلې دا دې بنیادی او حساسې مسلې دي او په دې باندې سره ویډیو سره برملا خان راول در اوی صحابه کرام و زبادر دوی اسلام آباد کی ہوئی پکڑا چاہیے کی ہوئی مرداد در علمیہ دا جمعہ استاد در پارا قوم رہنمائی پکار در بدی وقتی اور دادو رماؤں میں مدر در قوم رہنمائی ہوتی اور قوم رہنمائی و بدی وقتی بدر کسی نے مالی کوئی اذا فکر نصر و سمر مطالب حادیث تھی نبی علیہ السلام پر شروعی کر دیا اور حادیث رہوا سے اور خلق تا عوام تا دا عورت و خلق دیدے پر دونہ مبر کے یہ پر مقبان عمر کونے آنا کونے دا دا ہم شخصر جمع داری دا زمون دی بدی میدان وګړي کوم ځای مدارې په کوم ځای نه خپل ځان نه خپل ځان نه دا ټول خبر کو دا ځای مدارس مضبوط کړو دا د اسلام کلی دي د اسلام دفاع کلی دي
بدی کے انسان انسان جڑی گی ناری نوی وقت جنانے بھی تو دا اگر انسانیت اصل جدے حقام وقت تراشی ہو حضر معاشرے دفار و بہترین فرد دوشی اور دستان دفار دیر اللویا زمیرہ دا اور دیر صدقے جاریے دا اللہ تبار و تعالیٰ نے کیا قبول و رضی اللہ جتا جنہوں نے خاتمہ بیمان بانی کی وآخر دعوانا الحمدللہ سے